رضیت بالله رب بالاسلام دینا و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابہ منه ابتغاء الفتنة و ابتغاء تاویله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ننزم موضوع شروع کی مسألة دا اللہ تعالیٰ دا ذات او دا صفات دا اللہ دا ذات پا حوالی سرا علماء منع کئی دغه ذات په حوالی سره هغه غور او سوچ د دې سيزونه د الله په دغه کائناتو کې د الله په دغه صفاتو کې انسان غور وکړي دغه دا کمال خبره ده. شیطان کوشش هم دی چې د انسان ته وسوسې وراچي د الله د ذات په باره کې. دغه وسوسو څو طریقې دي د شیطان انسان ته راشي. حدیث کې راځي انسان ته راشي ورته وایي خط کلب ورته وایي تر کله نه پیدا شوی پلان کې وخت نه ستا پلار د کله نه و هغه نیکه دی زی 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 الله د کله نه دی. دا قسم وسوسی انسان ته وراچی الله چې نو مخ کیسو او حدیث کې مرضی دا قسم وسوسی چې تاسو تراشی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي او ګس طرف تدریز الله دی ورته کې شیطان ملعون دی راغله دی الله د ذات په باره کې تاسو وسوسی دراچی نو د الله د ذات په حوالی سره بحث کول دا قسم سوچونه کول در گمراهی لار د انسان گمراهی کندې ته به ورغورځي. دویم د الله چې څومره کائنات تیر سه پیدا کړی دي مخلوقات دي دغه کې انسان سوچ وکړي د الله بڑایی کبریایی د انسان ذهن ته په خپله باندې راشي. زمونږ تبلیغي جماعت والا یو مثال ورکوي او یو استاد او شاګرد استاد نه تپوس کوي استاد یې الله څومره لوی دی ورته وایي بچه ډیر لوی دی بار بار تپوس کوي سمندر غاړې ته هلته ورته وړوکې غوندې کې سوری وویست ورته وایي بچه سمندر دی کې راځي هغې ورته وویل نه که استاجي ورته وویل څنګه چې دا سمندر په دې وړوکې ځي کې نه راسي دغسې د الله تعالی د ذات حوالې سره باس هغه زمونږ زرګي نه شي راتلی. ذهنونه وړوکې دي مونږ کمزور یو. لا تدرک الابصار و یدرک الابصار هو اللطیف الخبیر. نو د الله د ذات په حوالې سره بحثونه کول سوچونه کول دغه ګمراهۍ لار ده. دویم د الله تعالی صفات دي. د الله د ذات په حوالې سره زموږ ساقي دی رب خپل ځای باندې راشي انشاءالله. دویم د الله تعالی صفات دي. د الله د ذات سره چې کوم صفات تعلق ساتي په دې په هغه صفاتو کې بعضي صفات هغه دي چې هغه متشابهات دي. کوم چې محکمات یا مخکې بحث کوو د الله د ذات سره چې کوم صفات تعلق ساتي په دوه قسمه دي. یو محکمات دي دویم متشابهات دي. محکماتو مطابق ایمان لرل عقیده لرل دا ضروري دي. د هغې بیان کول عوامو ته عوام په هغې پوهه کول یقینا دا د هر عالم فریضه ده ذمہ داری ده. نو دویم چې کوم متشابهات دي د متشابهات دغه ډېر حساس لاین دی ډېر خطرناک لاین دی تر دومره پورې کلی دي. زمونږ اکابرو په دې کې موقف دا اختیار کړی دی مخکې را روان دی انشاءالله هغه وایو خو دلته تمهید په طور ویم. امام ترمذی رحمه الله د حسن بصری رحمه الله نه نقل کوي تفسیره قراته و قراته تفسیره. بس په دې باندې تیر شه تلاوت یې وکړه دقه تلاوت هم دی دقه تفسیر هم دی نور ګوتې دي کې مه. امام مالک رحمه الله ته یو کس راغو عرش استوا باره کې تپوس وکړو. امام مالک رحمه الله دغه هیبت او د جلال د وجې نه سر ښکته کړو خولې ورنه وبی دي او چې سره چوت کړو ته بیا جواب ورکړو ویل دا بدعتي وباسي زمونږ مسجد زمونږ د مجلس نه. نو په دې کې بحث کول دا دومره مشکل کار دی دومره مصیبت جوړی دومره تکلیف والا خبره ده. متشابهاتو کې ګوتې وهل متشابهاتو پسې ورپسې کېدل بلکې قرآن مجید د مخکې آیات ما ولوستو دې کې د اهل زیغ چې د کومو خلکو په زړونو کې منافقت دی کوږوالی دی پکې هغې اسلام کې کوږوالی لټی هغه خلکو صفت دا بیان کړله چې دوی همیشه په متشابهاتو پسې ورپسې شوي. او امام بخاری رحم الله مخکې به حواله روان دی هم د دقه آیات د لاندې کتاب التفسیر کې لیکي هم اهل الزیغ والزلاله. هغه ځان ته چې اهل الحدیث والقرآن وایي امام بخاری ورته اهل الزیغ والزلاله وایي دغه منافقان دي گمراهان دي زړونو کې چې کوږواله دی. او عمر فاروق رضی الله عنه چې کله امیر المؤمنین شو
د خپل ټولو گورنرانو ته یو چټۍ ولیکله، فرمان جاری کو، ول خلکو ته متشابهات او متعارضات مو بیانوي. نوی نوی خلق راغلی اسلام ته، عجم راغلی وو، سرکاری فرمان جاری کو، ول خلکو ته متشابهات او متعارضات مو بیانوي. عوام د اسلام په باره کې په شکوک او شبهاتو کې مو غورځوي. او امام المناظرین حضرت مولانا محمد امین صاحب درو کاړوی نوور الله من قدو فرمایل، ویل عجیب خبردار نن سبا چې څومره غیر مقلدی د غوی پیسې کې د قدوسې زونه رسیدل، متشابهات او متعارضات، یا متشابهات او پس ورپسې شوی دی یا متعارضات. رف الیدین او قرت خل دغه روایت راوستي، د غوی ټول بحث د عوامو په مجمع کې بدیسې دي. مونږ چې کوو مونږ مجبورن راځو، اوس که مونږ د صفات باری تعالی په حواله سره رحمان د عرش استوا باره کې نور مسایل مونږ چې صحیح نه ورخایو کوو به اوس څه مجبوري شو زمونږ. اوس یو ګاړی باندې ټماټر خرڅې هم په لاره ولاړې، تا نه تپوس کې الله چرته دی، الله لیټرین کې هم دی، الله پلان کسی کې هم دی، نعوذ بالله. غلط قسم دا قسم اعتراضات ذهن سازی کړې ده، عوام گمراه کوي. په دې وخت کې زمونږ فرض دی چې اوس دقه بیان کوو عوامو ته. مونږ د مجبورۍ تحت راغلي د دې خو حصه کې هم دقه متشابهات او متعارضات دي، ځکه فتنه د خپل دور د دغه دور عظیمه فتنه ده. د دې وجې نه مونږ نن دې مسلې ته راځو، او په دې مسلې باندې به انشاءالله العزیز بحث کوو د مناظرې د اصولو مطابق. مدعی څوک دی، مدعلهی څوک دی، دعوه جواب یې دعوه به څنګه لیکو، تنقیحات به څنګه کوو، لږ تفصیل به کوو. دشته مقاله مونږ تیار کړل، دي کې به مزید هم تفصیل کوو انشاءالله. سبه لیکو ورسره، سبه ځو. مخکې به اول د مسلې د شروع کولو نه مخکې به یو څو بنیادي قواعد او اصول یاد کړو، دا به ووایو. هغه اصول داری ګورو ته، نمبر ایک، ما ته توجه کې بیا بلندې ووایو. د قرآن مجید آیاتونه او احادیث په دوه قسمه دي. یو هغه دي چې هغې ته محکمات ویل کېږي، او دویم هغه دي چې هغې ته متشابهات ویل کېږي. محکمات هغه دي چې هغه آیات یا دغه حدیث معنی معلوموي، مطلب یې معلوموي. محکمات هغه دي چې معنی هم معلوموي او مطلب یې هم معلوموي. دا به د ایمخه دویم نمبر متشابهات. دا متشابهات بیا په دوه قسمه دي. اول نمبر هغه دي چې هغې معنی او مطلب دواړه نه معلوم، لکه حروف مقطعات شو. اول نمبر هغه دي چې هغې مطلب او معنی دواړه نه معلوم، معنی او مطلب، ترجمه او مطلب دواړه نه دي معلوم. الف لام میم، الف لام را، څه مطلب یې رې، څه معنی دې پته نشته دی. دویم قسم په متشابهاتو کې هغه دي چې ما ترجمه معنی په معنی ترجمې سره ښه نور پکې نه وي، نه اعتراضونه کوي. چې دا دویم قسم هغه دي چې د هغې ترجمه خو معلومه ده خو مطلب یې نه دی معلوم. ترجمه معلومه ده خو مونږ ته دا پته نشته دی چې د دینه د الله څه مراد دی. ور پوهیږئ بیا راشید. اول نمبر قرآن مجید آیاتونه او حدیث په څو قسمه دي؟ دو قسمه. اول نمبر محکمات، دویم نمبر محکمات هغه دي چې د هغې معنی او مطلب دواړه معلوم دی. متشابهات هغه دي چې د هغې متشابهات په دو قسمه دي. یو قسم هغه دي چې ترجمه معلومه ده مطلب یې نه دی معلوم، چې ترجمه او مطلب یې دواړه نه دی معلوم، لکه حروف مقطعات شو. دویم نمبر هغه دي چې د هغې ترجمه معلومه ده خو مطلب یې نه دی معلوم، لکه د هغې مثال تبارک الذی بیده الملک، برکت والا دی هغه ذات چې په لاس د هغه کې بادشاهی ده. د ید معنی معلومه ده، ترجمه معلومه ده چې لاس دی، خو دلته ورنه څه مراد دی مطلب او مراد یې نه دی معلوم مونږ ته. والله اعلم بمراده. الرحمن علی العرش استوا، د استوا معنی ترجمه معلومه ده خو مطلب دلته دی د الله سره هغه مونږ ته نه دی معلوم. اس کے تو تبارک الذی بیده الملک، دا اللہ پلاس کی بس میں بچی لاس کی نہیں سو خا لبز د ساق رضی اللہ تعالی دا پر لبز د وجه کل من علیها فان و یبکو و یبکا وجه ربک ذل جلال. ودلت وجه لفظ راغل ترجمه کوئی معلوم ہے خو مطلب ہے نہ دے اللہ تس مراد دے. والله اعلم بمرادی. دغ سے نور گن سے جن راضی مناسب الفاظ راضی په دې یو خبر په شوې راځي وګوره. نمبر 1 د قران مجید ایتونه او حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم په دوه قسمه دي. نمبر 1 محکمات، داغه ته وایي چې داغه معنی او مطلب معلومي، او قران مجید د دې باره کې فرمایي هن ام الكتاب، دقه اصل د کتاب دي، یعنی دا اصل د کتاب دي. نو په دې باندې به توجه کړئ. یو خبر بل موایي، محکمات متشابه تاسو په جندا یو خبر به زده وکړو. د عقیده او عمل د پاره به همیشه بنیاد محکمات جوړيږي. سب جوړیږي دلیل درته کومه کې آیات را روان دي. د عقیدې او عمل د پاره به بنیاد څه جوړیږي؟ متشابهات بنه د عقیدې د پاره بنیاد جوړیږي، نه به د عمل د پاره بنیاد جوړیږي. هغه کې به صرف عقیده ساتو. والله اعلم بمرادهی. یوږي خبره
اور تا گوری قرآن مجید دے بارک فرمائی ہن ام الکتاب یعنی دا اصل کتاب دی نو پا دے باندی با دا عقیدی او عمل بنیاد کی خودش یعنی دا عقیدی او عمل دا پارا محکم او صحیح حدیث راول ضروری نمبر دو متشابہات دا پا دو قسم دی نمبر ایک اگا آیاتو نچ راغی ترجمہ او مطلب دوارا نئی معلوم لکا حروف مقطعات علف لام میم حام میم وغیرہ دا دے سمائن دا نا دا معلوم مطلب ایسا رہے نہ دے معلوم بس داد اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنائیں سکے راز دے مگو یو آل واللہ آلہ ممورد علی فلان میم ترہ ورسی گو واللہ آلہ ممورد اللہ پہی کی ممانہ دیو رہے ممتہ پتہ نشترے دل تیر اخپل عجز اقرار ہوکو دل تیر اخپل لا علم اقرار ہوکو اللہ کو علم دے ممتہ پتہ نشترے نمبر دو اگر چی دا غیر ترجمہ معلوم ہے خو مطلب ہے نہیں معلوم یعنی دا نہیں معلوم چی دین دا اللہ تعالیٰ سے مراد دے لکا تبارک الذی بیدیہ الملک برکت والا دے غزات چی پلاس داوی کی بادشاہی دا ویبقا وجہ ربی کا ذل جلالی ولی کرام او باقی بئی وجہ مخ در ابستا ذل جلالی ولی کرام اس دین اسا مراد دے ترجمہ معلوم دا خو مطلب دا دین اسا دے ممتبت نشترے حکم ادارے چی پا دے باندی با ایمان راوڑو او پا تفصیلاتو پسی بنور پسی کیو او دا عقیدی بنیاد پا دے باندی با صحیح نئی ٹھیک شوا دلتی مونگ مناسب توجہ ہو کہ مونگ یو حکم ہو آئیو دوارو دا پارا دا اول دا پارا دا محکمات دا پارا یو حکم ہو آئیو چھ پا دے باندی با دا عقیدی او دا عمل بنیاد با پا دے باندی گو دا متشابہات دا پارا حکم ہو آئیو چھ دا عقیدی او عمل بنیاد با پا دے نہیں گو پا دے باندی با ایمان لرو بس واللہ عالم میں مرادی کہ نہ پوئے گئی رازی دلیل سرے والذی اللہ غزات تنزل علیک الکتاب چھ نازل کرے دے پتا باندی کتاب منہ آیت محکمات نبازی ردینا آیت ندی محکم هن ام الكتاب دق اصل دا کتاب دی و اخر متشابہات او نور دا دین اغا متشابہات دی فا اما اللذین پس آر آغا کسان فی قلوبیم زیغن چی پس انہوں داوی کی کوگوال دے فیتبیونا پس ور پسی کی گی ما پاغا سب اسی تشابہ چی متشابہات تی منہ دا غینا سر پار ابتغاء الفتنا دا پار دا طلب کولو دا پتنی دا تلاش دا پتنی و ابتغاء تاویلو دا پار دا تلاش دا تاویل دا غی وما يعلم تاويله او نپیجنی تاویل ددی الا الله مگر الله تعالی والراسخون في العلم او راسخين في العلم يقولون ويقول آمنا به من ایمان را وړه پدی کل من عند ربنا دا ټول زمون در رب د طرف ندی وما يذكر الا اولو الباب ونسيت الناس لي مگر د عقل خوندان تاسو ګورئ بولا سین دی آیات کی توجه وکئی دی آیات کی الله رب العالمین د محکمات مبارکی واضح دغه واضح فیصلہ کړی دا چې د مومن کار بدای چې په دې باندې عمل وکي عقیده جوړ کړي او د متشابهات مبارکی د منافق او د ملحد عمل خو له دې چې دا په دې پسې ورپسې کیږي سره پر د پتنې د پاره اوس د متشابهات پسې ورپسې شي سبو کی الته دوه قراتونه تاسو ویلې دي مناسبو چې راسخین په علم هغه وی چې مونږ بیمان لرو بس مونږ دغه خبره ده مناسب ک دواړه قراتونه واخلي دواړه چې راسخین په علم بویږي په متشابهات یو معنی چې هغه واخلي ک دغه هم شي راسخین په علم دی وخت کې نشته ری مناسب راسخین په علم هغه یې مې مجتهد دیرو صحابه کرام دی وخت کې راسخین په علم نه چا په ظاهر باندې پوه شم لري خبره ده راسخین په علم بت څنګه شي کم از کم در اصول فکر مجتهدینو رواخله اسی اقسام د کتاب الله چې کوم بیانې اصول شاشي آسان کتاب دی بټلو کې دغه راوخله یو یو مثال دیو ذکر کړل دی چې کم تکړه مولا راسخین په علم کې ځان شماري په دې دور کې یو مولا چیرنس دی یو یو مثال سره ذکر کړی دی اسی سره تکړه دي شویشته کې په خله دا وی آسان دي مناسب یو غیر مخلص وي زمونږ دم دی ادیو د خدوم رم نشي کوله موږ سره مخ کې کال شپ قدر کې لیکل شوی ول شیخ ابن الله صدر سره کینو موږ دې صرف 15 مسائل درته ایدو جواب را تراکا ایمه مجتهدین او تقلید بنا کیږي کی صرف 15 مسائل یو مې استه مې غسته وګرنه و تختره تر اوسه پوری 15 کال اوسه جواب نه راکې متخو عام هغه آسان مسائل بارے کی جواب نشه راکې ولې باقی بعد شو زده امتحان په غیر مخلوق ته ځان تراسخ په علم و مجتهد و ځان ته بسم الله وکړه ځکه نه یو مشد را سره کینوا زور ته مخې ته اصول شاشي کولاو ما مسله دیم ده دینه وای مثال دیم دین خو دویم یو یو مثال دور تر خپل ما ته راکې ځه څوک به مونږ زموږ خپل علماء کوم نن سبا څوک هم نشته لري مناسب بلکې دغه کار د مجتهد دی غیر مجتهد کولای نشي لسره ده راسخ بیر علم د کم تر بشه قران ترجمه لري ځکه لره پس بیرانو ته خلاصه لري ځکه لره راسخ بیر علم شي راسخ بیر علم دغه نه دی راسخ بیر علم هغه مناسب عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه رسته دور کې دغه راسخین نبی مونته کیږي مناسب او عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه قران مجید
یو آیات د سینشتره چې دغه مطلب ماته نه دی معلوم. عبد الله ابن مسعود رضی الله ابن عباس هغه خلکو دا نه دي چې اوس دې سب نو که دواړه معنی واخلي غیر مقلدو کې راسخین بل ممکن نشته دی ممکن نشته دی مناسب اس کے خام خام اجدا کی غرض ہے ایمہ مجتہدین و غرض و ابن عباس رضی ابن مسعود رضی ابن عمر رضی دغ خلق و غرض ہوئے گی بخبرہ نو دلت مناسب و پا متشابہات و پسی ور پسی کی دون کے ور پسی کی دون سے مطلب شوخ پلا عقیدہ بنیاد طول متشابہات و باندی نعمل بنیاد طول پا متشابہات و باندی دق اہل و زیغ و زلال دی اور تو گوری پا دی آیات کی اللہ دا مومنان و صفت دا خود لدے چی دیو پا متشابہات و پسی نور پسی کی یعنی وضاحت بور سر ولی که یعنی دا عقیدی او دا عمل بنیاد با پدی باندی نکی دی. نمبر دو دا یو اصل شو مناسب پدی پوش وی ور سر دویم تفصیل ولی کئی. نمبر دو او دویم دا خبر واضح کرا چه منافق او ملحد دی ہمیشہ پا متشابہاتو پسی ور پسی دے ہمیشہ پا متشابہاتو پسی ور پسی یعنی دا عقیدی او دا عمل دا پارے بنیاد ہمیشہ متشابہات ہوئی یعنی دا عقیدی او دا عمل دا پارے بنیاد ہمیشہ متشابہات ہوئی ورشالکہ ورکولا بشابہ یعنی دا عقیدی او عمل دا پارا بنیاد ہمیشہ متشابہات ہوئی دور پسی کے دلو نہ مراد ہم دقا دے دور پسی کے دلو نہ مراد ہم دقا دے پوچھو توجہ کے گناہ سے صفات پہ حوالے سرا دو مسلک اہل سنت الجماعت دی نور تفصیل وائے میں مناسب توجہ کئی اہل سنت الجماعت کی یو متقدمین علماء دی یو متاخرین علماء دی توجہ کئی متقدمین علماء دا اللہ دا صفات پہ حوالے سر دا غوی مسلک دا دے دا خبری خبر غور غور غزر پہ غوگی نسر واو رہی مناسب بین کی گو رہے دا متقدمین علماء مسلک پہ دے باب کی دا دے چی دا اللہ سمر صفات دی دا متشابہات سر تعلق ساتی من با پاغی باندی ایمان لرو دا خپل لا علمی او دا عجز اقرار بکو اوائی با واللہ آلم بمرادی اللہ تبرا غیبان اسفارو یہ گئی دیتوی لگی تفویز دا مفویزین واقعی درہ زمان متقدمین چی دی اغسر دی مفویزین دی دا تفویز والا قدر ساتی بیاو گو رہی دا لی سنت الجماعت متقدمینو چی ورتوی لگی مفویزین تفویز چی کئی دا غوی مسلک دادے چی دا اللہ سمر صفات دا متشابہاتو سر تعلق ساتی پا باب دا متشابہاتو کی صفات باری تعالیٰ پا حوالی سر دا غوی مسلک دارے چی سمر صفات دا اللہ راضی مون پا غیبان دی ایمان لگو مون پا غیبان دی ایمان لگو دا اللہ دا پارے ثابت منو ایمان لگو مطلب دارے دا اللہ دا پارے ثابت منو خو پا تفصیل پسی نور پسی کی گو دے پسی نور پسی دے نسا مراد دے دے سا مطلب دے وائیو واللہ عالم بی مرادی کہ لفظ دا ید راشی مونگوی واللہ عالم بی مرادی کہ لفظ دا استوار راشی مونگوی واللہ عالم بی مرادی منو یہ ورلہ یدم ورلہ منو استوام ورلہ منو ساق رغلہ دے دلو سمر صفات چی ثابت دے ورلہ منو دلو صفت ثابت ہو منو زکی بل مصفت بے جوڑی گی رستویفا منو یہ ثابت ہے ورلہ منو داد اللہ صفات دی خب پا مطلب پسی نور پسی کچھ ردین سا مطلب دے سپارو اللہ تا واللہ عالم بی مرادی ہی بس یہ کہ خبرہ ایو خبرش توجہ ہو کئی دویم زمون متاخرین اہل سنت الجماعت علماء دی دا دی متاخرین علماء مسلک دا دے چھے دا پباب دا متشابہاتو کی دا اللہ تعالیٰ دا صفاتو پاہوالی سر جکم سے ذکر راشی دی پبارے کی دیو تاویل کے شیخ صاحب زمان خان چرتا سی انو رخصت گتا کین دی حوالی سر دا اہل سنت الجماعت مسلک اگر تاویل دے دا متاخرینو سنگ تاویل توجہ ہو کئی کم زکی چی دا اللہ یو صفت راشی اگر تعلق دا متشابہات سر ساتی نو دلت دا متاخرین علماء داغی مناسب معنی کئی داغی مناسب معنی کئی مطلب بیانی داغی مناسب مطلب بیانی یو خبر دا
یو شرط دا چې دا مطلب کم اغوی بیانی دا په درجه ژوند کې په درجه د یقین کې اغوی خپل دا وای کم تاویل چې مونږ کو کم مطلب چې مونږ بیانو دا په درجه ژوند کې دی په درجه د یقین کې قطعیت کې نه دی یو دویم د صد وجنه کې د عوامو لره د گمراهی نه د بچ کولو لپاره بس عوامو لره د گمراهی نه به وګورئ د متأخرینو مسلک په دې حواله سره اغوی کم سے کسی طرح صفات راشی دیو تاویل کئی داغی مناسب داغزی مناسب معنی کئی مطلب بیا نہیں خو یو خدا پا درجہ رزوان کی دوی مجبوری دارا عوام لرا تا گمراہی نا دا بچ کے والد پارا مثلا لفظ دا ید را گئے تبارک اللذی بیدی الملک برکت والا دا غزات بیدی الملک چپا قدرت داغی کی بات شاہی دا تصرف داغی کی بات چاہی گورا دا اس مناسب معنی مکلا اس بچائی خلاص کی نہیں والا کی کنا ید نہ مراد چور کی ید دین مراد اگر طاقت دے قوت دے یعنی دا اللہ پا قدرت کی رد اللہ پا طاقت کی رد اگر سا مثلا الرحمن و علی العرش استے و مخ کی بزا انشاءاللہ تبزیل سر سکلتا اس دے دا لیکم سمر چیز بات دا رزی دے سا مطلب بین کرے متاخرین و علاو اگر بلیکو دلیل با مربان دیو انشاءاللہ الرحمن و علی العرش استے و تو طالب و کالے تیر کرے یوزی کی بدی موضوع نمارتے رحمان و سوا بسمانا کرو وی رحمان پرش بند استے و کرو نمارتے غیر مقلدم کئی دا به انسان آخره کی سکل وای تفسیر سر دلیل بم پیوایو مطلب بچ کے متاخرون ذکر کرا موی الرحمن علی العرش مونگا با عوام تشکل قرآن بینو احادیث بینو بیا بو ترجمه د متاخرین علماء والا کو ذکر د پتنی دور دے خلک گمراہ کئی سر گمراہی نہ بچ بس کرا علماء تناس مولا سے بیا بر متقدمین والا مسلک اختیارو الرحمن علی العرش تو رحمان پارس باندی غلبہ کڑی دا وجه سره مناسب ذکر د الله په مخلوقاتو کې د ټولو نه لوی مخلوق کم یو دی عرش دی نو چې هغه مغلوبه دی د الله د غلبې او تسلط د لاندې نو بل مخلوق د الله د تسلط او غلبې نه بهر کېدی شي نشي کېدی مطلب یې دغه بیان دغه سي هر یو خپل ځای تفصیل راشي ان شاء الله العزیز ٹھیک ده متأخرین علماء مسلک یاد شو دو شرطونه ورسره یاد شو کنه یو خدا چې هغه در ید مانه د سمره الفاظ سره د دې ترجمه کې په سبب درجه کې ځوان او د ګمان په درجه کې د قطعیت او یقین په درجه کې نه کوي دویم نمبر در سمجھ بو رہی دو جو نہ کئی چھ عوام دے گمراہی نہ بچ زک عوام دے جتر اللہ ولی نازل اول چھ مطلب ہے نہ در مالن تو تا قسم قصے بر کئی مناسب نہ ہوئی دے گمراہی نہ بچ کول دے پار اور تو متاخرینو دے مناسب بنا کڑی دو خبر دے تے ویلے کی کہ مؤولین چھ ویلے کی مؤولین متقدمین اہل سنت الجماعت تے سوئی متاخرین تے سوئی مؤولین مناسب یو خبر نقطہ دل تے درے میں یادو ساتئی د متأخرین علماء خپل مسلک د تفویض دی د متأخرین علماء خپل مسلک هم د تفویض دی ردیو مسلک هم د تعویل نه دی د تعویل صرف د مجبورۍ د وجنه اختیار کړی دی چې عوام د گمراهۍ نه بچي بس خبره ختمه کنه پوهیږي ردیو مسلک هم دقه دی دریم نمبر مناسب په دې باب کې معطلین دی معطله چې معطله چې ورته ویل کی معطله ردیو مسلک دا دی چرا سمر صفات چی رازی لفظ د ید رازی لفظ د ساق رازی لفظ مجیت لفظ رازی بیا د وجه لفظ رازی د سمر چی استوا لفظ رازی دی وای دا صفات د دین بالکل انکار کئ د الله د پاره ثابت نه منی نه پکې بالکل د الله د پاره ید نشتره د الله د پاره ساق نشتره دا وجه نشتره د سمر صفات چی رازی دا نه پکې مناسب انکار کړه دینا د چا د خلکو ته سوئی او په معطله او په مفوضینو کې پر خو بزر دوگا مفوضین دغه صفت د الله د پاره منی خو دغه په تفصیل پسې دغه په کیفیت پسې نور پسې کی دغه په تفصیل پسې دغه په کیفیت پسې نور پسې کی معطله هغه خلک دی مناسب چې دغه صفاتو نه پکې د سره منی نه د سره انکار کوي دغه سلورم نمبر مناسبو هغه مجسمه دی سشه دی؟ مجسمه اگه خلق دی چی دا کم صفات دا الله دا پاره دا متشابهاتو با باب کرا غلی دی دا دین مراد ام اق اخلی کم چر انسانانو دا پاره صحبه دی یعنی دا دین دا پاره کیفیت ثابت ای مجسمه اگه خلق دی دا الله دا پاره چی کم صفات را غلی دی دا منی پا دیسی طریق سرا چی دا غیس نو جسمیت والا عقیده و بانو لازمی او دنن سبا غیر مقلد داست ریاضی رب پدا قدل لکشو پدې پوه شوې اوس راځي یو خبره درته بل کوم بیزو ده ځکه دا وای زه په یاد به وکم مناسبه به وای ګوره غیر مقلد مونږ ته وای وای تاسو معطلې ولکه مونږ ورته تعطیل کړې نه لرو ته ماته په کوم غونېر معطلې وای تاسو غو نه پکوي د الله د پاره یاد مانی لکه زه خو یې منم ته د چا ویل ځنه منم مونږ مفوضین یو
تاویل هم زمونږ مسلک نه دی کولای سي په دې ښه ځان پوه کړئ تاویل هم زمونږ مسلک نه دی خو زمونږ علماو په درجه د ژوند کې او د عوامو د ګمراهۍ نه د بچ کولو لپاره دغه لار اختیار کړې ده او مناسب کم صورت زمونږ اصل مسلک د تفویض دی او د تفویض معنی په تعطیل سره کول د غیر مقل خپل حماقت او جهالت دی د تعطیل معنی خو نفي کول مونږ خو نقد ید نفي کړی دی نم د وجې نفي کړی مونږ وایو دا ټول ثابت دی خو کیفیت یې منفي کوو چې مونږ د کم کیفیت دی په کم کیفیت سره د دې نه څه مراد دی د دې څه مطلب دی مونږ د دغې نفي کوو د مطلب نفي کوو د کیفیت نفي کوو د صفت نفي نه کوو او معطله د هغه صفت نفي کوي چې کوم د الله لپاره ثابت دی مونږ هغوی کې پرخدار السنت والجماعت او دغه معطلو کې پرخدار شو ارج غیر مقلد دی دیو کیفیت ثابتی مطلب او معنی ثابتی تبارک الذی بیده الملک ید اللہ دپار ثابت دے مخ کی اختلاف پس کی راغے منگوی کیفیتها منفی کیفیت منفی دے غیر مقلد پا کسی کی راشی کیفیتها مجهول گورا دیزی کی راشی دا مخ کی تفصیل کو بیا خود دلتے ہو گورے کیفیتها منفی ید اللہ صفت دے و کیفیت مونږ سوایو منفی دی غیر مقلد کیفیت مجهول دی کیفیت شته دی خو مجهول دی لکه ګوره لاس زما دی که نه دی ٹھیک شو زمری لاس شته دی که نه شته دی تاسو کتلی دی نه دی کتلی مونږ چا نه دی کتلی مناسب چلو تصویرانو کې به دې کتلی یا یو بل لسې ځناور وایي مناسب چې تاسو نه یې کتلی وو سیسی مناسب ګوره دغه سیس دا دی د هغې لپاره د مخکې ځناور دپاره د مخکې خپې چلی دې ته لاسونه ویلی کېږي د شاته ته خپې ویلی کېږي ګوره د دغو د زمري هم لاس شته دی زما هم شته دی زه وایم چې لاس د زمري دپاره ثابت دی خو کیفیت یې معلوم نه دی نو ګوره همهغه جسم خو مې د هغه زمري دپاره ومنو که نه لاس والا جسم مې ومنو چې کوم دا شیخ رنجن صاحب رحم الله به وي ویلته بلباني خبره کول چې کیفیت وه مجور او داده مهمان ته چې ولی د صاحب مهمان ته زړه چې په دې بورډ راته جوړ کا جمی سړی نه پیژنم یت مې ماته چې زناور ما کا پر کې مهمان دې سب زور تر باندې خو به ولی په زور تاسو قلال سره دې خسونه مهمان ته چې زل مرتي چې خو جمی سړی دا اډو کې دا ینه دا غوخه دا پټه کې زدې ته یت مې ته د الله لپاره ثابت منه مې ماته چې نه دا خو زنه منه مهمان چې خو دقه ته مونږ یت وایو مونږ سکه کیفیت پن پکو ګوره مونږه د الله دپاره دا صفت ومنو اختلاف په دې صفت کې نشته اخوا دی د دقه صفت په معنی کې مخکې اختلاف راځي د دین مراد څه دی همدا علی جاریه ده همدا علی جاریه ده مولا صاحب که بهر کیفیت کې دی نو مونږ وایو مونږ ته پته نشته والله عالم د مراد دی او غیر مقلد او بالکل علی جاریه لاس ورنه مراد دی او کیفیت یې مجهول څنګه بوی هغه الله ته پته را که نه پوهېږي مولا صاحب مثلا دا پنځه ګوتې دي پتن لګي دا کې بلس ګوتې پنځه ګوتې وي کې درې ګوتې وي کې سلور ګوتې وي مناسب دي کې نقصان دي پتن لګي به نقصان یې کې بنئ اوس دا مناسب کیفیت ته جهل خبره شو کې نه پوهېږي ور باندې زمونږ ورځې په منځ کې پرخ ده هلته ما سره مناسب مدني نشته ولې پندرہ بیس ناسو هم په دې موضوع مخکې جاري استوا کړه ترقیحات وایم ولې دا ته بوسونه چې ما شروع کړه سړي نو ما ورته دلته کلاس کې وکړي کنه او ته په دې قسم پوه که دومره تفصیل ته ورځې قسم په دې هم پوه برحال راشي مناسب اصل نمبر دو د الله تعالی د صفات وباره کې د اهل سنت والجماعت موقف په دې باب کې د اهل سنت والجماعت متقدمین رای د تفویض ده تفویض معنی سپارل ښه یعنی د الله دپاره چې کوم صفات په نصوصو کې ذکر شوي کم صفات په صفات متشابهات مناسب د متشابهاتو لفظ ورسره لګوي ښه ځکه کم نور صفات چې متشابهات دي مناسب هغې کې اختلاف نشته دی یعنی د الله دپاره چې کوم صفات متشابهات په نصوصو کې ذکر شوي په هغې باندې ایمان لرل او مطلب یې الله ته سپارل او د خپلې لا علمۍ اقرار کول یعنی کوم ځای کې چې ید ساق وجه الرحمن الله استوا مجیت زویق فوق وغیرہ وغیرہ صفات راشي نو هلته صرف دومره ویل چې والله اعلم بمرادی او تیرېدل او سفیان ثوری رحم الله کول امام ترمذی شریف کې هلته نښه لګېدل د هغې نه بیا نقل کوي جلد سبا قول نقل کړ تفسیره قراته وقراته تفسیره تفسیر د دې قرات لوستل دی بس وقراته تفسیره دا قرته کول دقه تفسیر دی بس دې کې نور قوتي مو وه په تفصیلاتو پسې م پسې کېږي علم یې الله ته وسپاره نمبر دو متاخرین علما په دې کې تاویل قائل دي یعنی دغه متشابهات دوی مناسب تاویل کوي
مثلا بيد علم او دل تريت نه مراد قدرت او قبضه اخلي زکه چې په لاس کې خوشوک بادشاہی نه نسی او په کل من علیها فان ويبقى وجر ربك ذو الجلال والاکرام کې د وجه نه مراد غزاد د باری تعالی اخلي او رزق نه مراد د الله تعالی رضا ده او د ساق نه مراد طاقت ده او رجا ربک نه مراد راتل د رحمت د الله یا د عذاب د الله دي وغيرها وغيرها خو یاد ساتل پکار شي دغه تاویل د متاخرین او علماو په درجه زون کې کړه ده یعنی دا ردی یقیني معنی نه ده او دویم دا چې دیو دا تاویل په درجه د مجبورۍ کې کړه ده او هغه مجبوری دا چې عوام د گمراهی نه بچ شي ورنا ردی خپل مسلکم هغه د کم چې متقدمینو ده یعنی تفویض والا نوٹ زمون مسلک د تفویض یعنی د متقدمین علماء دے اصل نمبر تین د الله د صفات په حوالے سره سلور ډلې ما مخکې ویلې اول ډل کم یو وای مفویزی دویم نمبر مفویلین دا دو اصل کې یو دی مناسب مفویلین چې را مسل کې مفویزین دی نمبر تین معتلا نمبر چار مجسم د الله د صفات په حوالے سره سلور ډلې تیرې شوې دي او د هر یو مسلک او موقف جدا جدا دی یعنی د الله د پاره چې کوم صفات قران او حدیث ذکر کړی دی او غیر متشابهات په زمره کې داخل دي په دې باب کې څلور ورور مزایمو جدا جدا دی نمبر مفوضین دین مراد متقدمین علما د سنت الجماعت دی د یو مسلک د تفویض یعنی د الله د پاره چې کوم صفات راغلي دي او غیر متشابهات په زمره کې داخل دي مثلا لفظ د ید ساق استوا و غیره و غیره نو دی وایي د الله تعالی صفات د الله صفات دی ورل ثابت دی په دې ټکی ځان پوهوي ښا د الله صفات دی ورل ثابت دی موږ پرې ایمان لرو کیفیت ورله نه ثابتو او مطلب یې الله ته سپارو ٹھیک شوه دا اوس خو مناسب صورت وایي جامع معنی الفاظ شو یعنی والله اعلم بمرادی څنګه چې په دې باب کې سفیان سوره رحم الله قور ذکر شو تفسیرو قراتو تفسیرو نمبر دو مؤوله د دین مراد اهل سنت والجماعت متأخرین علما مراد دي دیو په دغه موازیو کې تاویل نه کار اخلي او مخکې موږ ذکر کو چې ردیو دغه مناسب تاویل په درجه ژوند کې کوي دې مجبورې چې عوام د گمراهۍ نه بچ شي ان شاء الله د تاویل په باب کې به مخکې تفصیل روان دی را به شي ښه دلایل سره نمبر تین معطله دا هغه ډله ده چې دیو دغه صفاتو نه بالکل انکار کوي او مانا چې د غیر مغل چغې وهي که نه تاویل کفر دی او شرک دی او فلا دی او چغې لګي خپلو کتابونو کې به لیکلي د طالب الرحمن کتاب دی په دې باندې ان شاء الله سره به وړو دلته مخکې ته به حوالې ولیکو هغه وایي تاویل ویل کېږي د یو آیات د یو لفظ ظاهري معنا پرېښودل بله معنی اغستل لکه څنګه چې دې متأخرینو کړې ده او دا کفر دی ان چې خپله تبوسو کې حدیث ورته رامخته کې ایتونه بیر دې معنی وکړه ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام معنی وکړه شابه یا د قرآن مجې هغه ایتونه به ستاسو بیا مخکې ولیکم ان شاء الله اوس څومره ایتونه مناسب راځي هلته په خپله باندې بیودي ورته حیران یا هغه حدیث راځي مناسب چې الله تعالی فرمایي چې کله بنده دا کارونه کوي دا کوي نو زره د سترګې جوړ شم په ما قتل کوي زره د غوږونه جوړ شم په ما اورېدل کوي زره د ژبه جوړ شم په ما ویل کوي زره د خپې لاسونه جوړ شم نو ورته دلته دې معنی وکړنو بس تاویل لار اختیار کړي پاس هلکه ودرېږ صدر دلې ری کړه دومره کلک کلک صادرې ما غوستې دومره ځان ګرم کړي نو خوب به نه درځي نو مناسب دی چې په خپله ګیر کې ورته دی آیتونه دی حدیثو کې بسګل لږ دوه آیتونه درته به لیکم بل ورځ ان شاء الله په دې موضوع باندې او احادیث ورته مخې تراوړ نو په خپل تعویل لار اختیار بل لار ورسه مې نه پلان کلی کلی دا پلان نه چې پلان کې ولي کله تعویل دی ومنو کا تا کافر ویل دی وتا د خپل مسلک مطابق به التګیری نمبر 3 معتله دا هغه لدا چې دی دغه صفاتونه بالکل انکار کوي بلکې منی نه سره دغه صفات نه منی نمبر 4 مجسمه دا هغه چې دی د الله د پاره جسمیت قائل دی د الله د پاره چې کوم صفات راغلي د صفات متشابهات ها زیادت کوي چې کوم صفات متشابهات راغلي هغه په ظاهر او حقیقت باندې عمل کوي او راغی نه هغه معنی مراد اخلي چې په غیر سره د الله د پاره جسم تجویز کول لازمي او راغی په کیفیتاتو کې باسونه کوي نو دا ولني دوړل یعنی مفوزین مولی دوړل د سنت الجماعت سره تعلق لري او دوړل اهلی حق دي او دا مؤولین او اصل مسلک هم د مفوزین دی پر مجبورۍ د وجنه تعویل کړه دی ارسته دوړل د اهلی بدعت سره تعلق ساتي او دسی او د وسنی دور غیر مقرن د مجسمونه دي اصل نمبر 4 د نبی صلی الله علیه وسلم په سنت او د صحابه کرامو په طریقې باندې تلونکو تعالی سنت الجماعت ویل شي او دغه اهلی حق دي پالې سنت الجماعت کې ډېر څه مجتهدین او فقها تیر شوی دي چې باغی کې مشهور سلور دي د مخ کې د موضوع بار بار پته شوی نمبر 1 امام اعظم ابو حنیفه امام مالک امام شافعی امام ابن حنبل رحمهم الله دا سلور واړه د قران او حدیث لولي امامانو د دیو په مقلدینو کې دوه علما حضرات د قاعده او اصول امامان تیر شوی دي په حنابو کې امام منصور ماتوریدی او په شوافیو کې امام ابو الحسن اشعری
دیو تر نسبت کولو د وجه ماتوریدیان او اشعریان ویل کی. خدا ټول په عقایدو کې یو دی، حال لفظی نظام موجود ده، چونکه په دغه دور کې باطل پر خود علم الکلام، علم الکلام، علم منطق، علم الفلسفه په بنیاد باندې د امت مسلمه په عقایدو باندې یلغار کړو، حمله ور شویو. نو دې دواړو حضراتو په دغه دور کې هم هغه عقاید را جمع کړل کم چې سلفونه په تواتر سره نقلو، او د تایید دپاره عقلي نقلي دلایل را جمع کړل، او د علم الحکمت او د علم المنطق او د فلسفې په توره باندې واپس دغه اهل باطل وهل. د دې وجنه امت په عقایدو کې نسبت دغه دوه امامانو ته کوي. دیو چې کم عقاید را جمع کړي دا هغه عقاید دي کم د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دي، کم د امام شافعي، کم دغه څلور امامانو دیو خپل څه عقاید نه دي جوړ کړي. د سلفونه د امام حنیفه رحمه الله زموږ سلفو کې راځي. دغه سلفونه چې کم نقل دي هم هغه را جمع کړي دي، په هغې باندې عقلي نقلي دلایل ذکر کړي دي، او د مخالفینو د دلایل رد یې په عقلي نقلي سره کړي، عقلي او نقلي دلایلو سره کړی دی. خو دلته مولا صاحب موږ زیات کوشش کوو، ځکه زمونږ چې کوم دور کې یو اوس دغه علم المنطق او فلسفې دور لاړو ختم شو. بیا اوس زمونږ مخکې کوم بحث کوو انشاءالله چې نصوص راوړو، دلایل د قرآن نه، دلایل د حدیثو نه، د هغوی دلایل په قرآن او سنت په نصوص سره رد کړو انشاءالله. مخکې به زمونږ ترتیب دی، مخکې به سی ویم دا به مناسب ټیټ یادول ضروري دي. مخکې سبق به دې سره تعلق ساتي چې یاد نه وي، بیا مصیبت جوړوي.